نوراباد کلی زنداور کې د سید عمر حسین خیل پر کور دغه شمولیتي پروګرام کې د کلی مسران او له موږ سره راغلي میلمانه سردار فاروق کرزی، سردار نصیب همزازی، نعیم سنیمال خیل، ملک عبدالله مکزی، علمدین همزازی، بوجان همزازی، باقی همزازی، شفیق خان همزازی، تاج کاکاړ، کونسلر باری همکزی، شیخ باقی، شیخ باقی اوتمن خیل، عبدالعادی زخپیل، منیجر قیوم ترین صاحب، ملک رسول همزازی، عطاگل همکزی، ظاهر همزازی، صادق علیزی، ملک روزی خان همزازی، دغه دلته چې کوم ولاړ ځوانان دي، ګل محمد، صبور خان، غرشین، عاقب افریدی. ځانو ډېر خوشحاله سو کورودان د سید عمر او ستاسو د ګرد کلیوالان. حاجي جهانګیر خو زما زوړ ملګری وی، ما اشنای وی، او دی هم ښه دی نن راغلی دی، ستاسو قریب دی، تربور هم دی، عزیز هم دی دغه پروګرام له. خوشحاله په دې ګی سو چې پښتانه مرګ هم د غیرت غواړي، ژوند هم د غیرت غواړي، او تاسو چې موږ دا دلته رالو، زه او زما ګردو ملګرو ته تاسو ډېر لوی عزت ورکوي. الله تعالی د و تاسو ته عزت درکړي. شاید موږ بندگان یو هغه عزت به نه کو در، خو الله دې درکړي چې تاسو موږ ته د عزت په نظر وکتل. اصل شی کوم دی؟ عزت دی. موږ دا هر څه چې کوو، اوس دا کومې خواري کوو، د خپل عزت دپارې کوو. پاتې شوې فایدې د الله له خوا دي، کومک د الله وي. تر الله را لاندې ما او تا د الله بندګان یو، ګډ په کلي سره پراته یو، پر وطن پراته یو، یو بل له په پښه سره ورځو. دا ژوند ارزي دی. انسان چې اوله واره پیدا شي هم غسل بل ورکوي، چې مړ شوی هم غسل بل ورکوي. نو بیا په دا مابین کې موږ دا کبر، دا تکبر ولې کوو؟ که موږ دا کبر تکبر یله کوي، موږ یو بل ته نیت سم کوي، بیا زما او ستا په وطن کې به خیر خیریت. ما او تا د شیطان منو، ما او تا د خیر کار نه کوو. نو د دغه که لږ موږ پر دغه ما او تا انسانان یو، هر سړي سره دغونې عقل شته، خو بله خوا ته دا زما او ستا زله ده، لورلایي دا بورای دی، دا بورای د ګردو کومو سره ګډ دی. په دې کې هر کوم شته. ما تا هغه سر پښتانه یو، ته به حسین خیل یې، زه به کاکړ یم، ابل به ترین وي، ابل به ناصر وي، مګر په دې زما او ستا په دا لورلایي کې هندوان هم شته چې هغه سر یې مذهب جلاد، عیسایان هم شته چې مذهب یې جلاد. ما او تا به سنی یو، په دې بوري کې هزارګان هم شته، شیعګان. ورا دا بورای دا د ګردو کومو بورای دی. دلته به کار دی چې معنا دا تعصب، دا نفرت دا ختم سی. دا به څوک ختم کوي؟ دا به موږ ختم کوو، دا به تاسو ختم کوي. هر انسان خپله خوري، خپله ګټي، بیا نیت به دېده پر بل د څه دي. دا حسین خیل دا ګر بورای پرې وځی چې له دغه ځایه په مخه څوک نشي اخیستی. خپله مځکه ده، د پر آباد کور ده، دی باغ ده، دی نو د اخیستنې د سوچ په جایه ته راسه، د دې کلي د سکول کار وکړه. ته د دغه زمیندارانو ته د زمینداری یو کار وروچلو. په دې کې به یو غریب پنځه کور وي، له هغو سره وس وکړه چې د ده یو ژوند په روان شي، و دوی ته د نوکرۍ حق ورکړه. له تاسو خلک ووټ وړي، حقوق نه په نوکرۍ کې درکوي. تاسې راوښوئ دا صافکا کومرانان څو حسین خیلان پر نوکرۍ لګولي. له تاسو خاصه ووټ غواړي، دی ځي وزارت له د ده نوکرۍ سه راځي، په دې کې حق ستا دی. د ده پنډونه راځي، په دې کې حق ستا هم ستا.
دا نسی دای دا گرد وزارت و تاستا درک یا زو اس ولیدن ز اعلان وکم که زو منیسټر سوم بیا به زه ګر پنډ ووسیم خیل ته ورکم دا ستاسو هم زړه ته نه لوژي دا خو معنا دا ده ستی لا موږ خطا کوې درواغ راته وې چې کوم حق د دې کلي جوړږي د دا خلکو جوړږي هغه حق ورکه نیت یې خراب دی یو نه چې دا تر سوي دي دا ګردو نیت چپ وي عزیزانو ما او تا یوه غوا حلاله کړو په ښه نیت یې خیراتوو په ګر کلي ته معنا ونډه ورکړو وي که نه وي ښه نیت وي وګر کلي ته ونډه ورکړو هر کور کې معنا د غونې یو بوړ شروا وي دا په اربا او روپۍ راشي دغه وزیران له نیت یې نه وي و یوه کلي ته شپېته کروړه روپۍ میلاو سوږي دي و بله خوا ته په شپېته کلي کې د شپېتو روپۍ کار نه دی هی تقسیم دی های وش پر دغه نه الله جن خوشاله دی نه د الله بندگان جن خوشاله سی زه یو غوا له په سم نیت وشمه وشای سم نو منیسټر صاحب ته دا ستا د عربو روپۍ فنډ سی کم حق د دې کلي جوړوري ته ولې نه ورکه کم حق د سپیدار جوړوري ته ولې نه ورکه کم حق د کنوراباد جوړوري کم وا حق د درازندې او د کسا مغزي جوړیږي کم حق د چنالی او د سره غونډ جوړیږي کم حق د لورلای شار جوړیږي کم حق د ناصر آباد او د باور جوړیږي کم حق د مختر جوړیږي دا د نیت سره کار زه کامیابی د الله له خوا ده عزیزانو الله ژوند هم راکړی دی مرګ هم درکوي خوشحالي هم درکوي ناکامي او کامیابي هم درکوي کامیابي به له الله غواړو مگر دغه الله وایي چې هر کار ته کوې ته به محنت کوې که څوک زمینداري کوي خواري نه وکاږې درخته ولګوې نه پر سم ټیم ته درخته دا د سیب درخته ته راولاړ سه په جون کې ولګوه دا نشنه کږي دا به وچږي ته غنم په ګرمي کې وکره نه کرل کږي تخم به د ارمان کړی او ټکټر به د چلولی هغه به د تاوان وي او اوبه به پر لګوې هغه به د تاوان وي دا د هر شي یو خپل قانون دی دا غنم به ته چې زمی شروع کړي ته بیې کرې بیا دا غنم زه وخت ته رسږي دا سی پر خپل ټیم دی پیاز پر خپل ټیم کږي مګر محنت چې دی ته به د زمینداري غه دوکانداري ده نوکري ده چې محنت نه وکې تا له ګټه نه ده راځي سیاست هم دارنګه شی دی موږ پر محنت یقین لرو سیمینات به کوم بیا به ځان یو ځای له رسوم نو عزیزانو موږ هم په سیاست کې هر څوک لګیا دی موږ هم راوتلي تاروار هم ډېر ووټ واخیستی پاتې شو پروا نشته دا ول یو باچا وی تیمور باچا ده به جنګ وکوي هراو به سوی مات کې به وخوړه بیا به یې جنګ وکوي بیا یو ورځ مایوسه سوی چې یاره نه کږي دا جنګ زما په وس نه دی پوره نو په یو غره کې ناست دی پټ دی پراره دی یو مژی ته ګوري په یو مژی په یو دغه خیزي په یو ډبره باندې دی ورته ګوري مژی وخیزي تر نیمه یې بیرته رایلسي بیا مژی خپل کوشش کوي بیا وخیزي بیا رایلسي اخري دا مژی ګوه خپل منزل ته ورسېد ده سوچ وکوي چې یاره دا ژوند کې پر یوه شي یوارې به ځان نه ګوري وار وار درازی وار پښتانه وی زرنده کده پلار ده هم په وار دا نه ده چې بس یو تروار پلانای وزیر سی ذاته بندا نور خلق کوشش نکی بس وده ته به وری لکم ورور موجم دا عقل رو هر سړی لري سراوزی میدان لسه د چا ووټ ډیر وی له چا سره خلق ډیرو پر چا د خلکو یو اعتماد یو باور وکي هغه سړی به ګټي سابقه کومرانان کاغه ملاو که پښتونخوا او که اجیتورو داغه دی ترسو دا هم ولاړ دی په الیکشن کې زه خو وزیر نه یم پاته سوی مګر دا م نیت دی دا م له خدای سره وعده ده له تاسو سره م دا وعده ده چې که خدای کامیابي راکړه محنت به کوو له تاسو به کومک غواړو ستا په ووټ به زه راځم د سره وند په خلکو به راځم د بوري بازار په خلکو به راځم د مختر خلک به ووټ راکوي بیا به زه کامیابه کړم له تاسو کومک غواړو
که خدای کامیابی را که ده زاره کم وزیرانو ده اغو کم رویه و اغو کمی دوکه و دی اولس تور که کم دروغونه ورتویل کمی اسراو فلالچ که ساتل مگر پرو و ریدل نه نیتی سم نوی هغه خلق و یو سل کسان تا هر وزیر و یو سل کسان تا پا کروڑاو روپی ورکڑگی دی و منیستر صاحب تا تا دا سل کسان ووٹ ندی در کڑیش تا پر دغه ورژه تا تا اولس در کئی تراس دا کلیلا لکنن سی مجا غلی ووٹ پر دا کمبل وارو سار حکم پا کار دی پر دا کمبل ور تکشیش دی پا ایزت چی دای پا تاپیش پا دفترانو پا کوچو پا اسلام آباد کی نو گرزی تا زمانه ما یو وزیرم دا گر خل نوم نده ازده تا دا کلی لراسه که دا نوم زده ده که دا نده ازده تا حال وکسی ستا کور ستا سپرشانی ده دا نوم گسر یلا که تا لمیانه سر دا غوکا شوکا دا شا دا پار دا باور تاشتا درکو سی اوٹ حق ملګرتیا پر دغه کمبله در زغواړو سهار دا باور درکو د نور نمایندګانو خپل عمل دی خپل کار دی د ځان غدا درته وی دا غو غیبت نکو د ځان دا درته وی چې سهار کستا سونی حق جوړې دی د نور علاقې ته سم څه کم حق ورکاوي دوه ناک مرستاش کور ستاش پر کمبله وتاش ته شوي دا باور درکوي د بل خبرو نه یو زموار د ځان زموار دایم چې له الله سره مون وعده د خدمت بکو سونې په واس رسېدل هغه به کوش تر واس تر سو هغه به هغه د تاسې وینئ دا نور جهان به وینئ دا هم زما له تاسې سره دا وعده ده او انشاءالله انشاءالله دا سړی کبر به نه کوي چې بس زه یم نو زه دی یم نو زه یم یا انشاءالله دا واره زموږ جیت ستا موږ دا خلک وینو زه ووټ کومه په تندي میړه د چا پوهېږي ستا له ما سره ښه نیت دی نو دا ولس سونې رامات دا لشکرې په دې دوه نیمې میاشتې کې په دې دوې میاشتې کې تقریبا تقریبا عزیزانو دا ټیم 15,000 کسان له موږ سره ملګرتیا اعلان کړی وخت نه تروي نه بیا موږ په چای پسې ګرځو نه بیا موږ په مړۍ پسې ګرځو دا مړۍ چای هر څوک لري وخت نن سبا خلک نه لري دا کمبلې له چې موږ راغلي یو موږ د عزت دپاره راغلي یو دا سید عمر چې راغوښتي یو د ځان عزت او زموږ یې د عزت دپاره یې دا کالی دا کمبله خوره کړې ده موږ ته عزت راکړي الله د وده ته عزت ورکړي دا کلیوالان چې راغلي دي معنا زموږ خبره اوري تاسو د الله عزت درکړي له تاسو کومک غواړو وبس لږ دی ډېر دی همت او ښه نیت راسره وکئ پر مخ باندې موږ هم لګیا یو کوشش کوو له تاسو هم خپل همت غواړو او دا نور خلک هغه د تر سوي دي د هغو نمایندګانو په نظر موږ ته مه ګورئ موږ به شاید تر هغه ښه در وخیزو هغه زوړ کسر هغه زوړه زړه دوکې به شاید په موږ ته ستاسې غپرسي دا نه ده معلوم نو له تاسو کومک غواړو له تاسې ملګرتیا غواړو ډېر خوشحاله سو حسین خیل زموږ خو دا کلی نه وي ویاله داسې دا څه موږ زموږ کاکړي خلک که حسین خیل دی که مرزای دی معنا که خروټې وي که شینوار وي دخته د موږ خلکو یو اصطلا ده خراساني به ورته ویل او موږ کوچني وو زموږ غر وي زموږ کړو غر دی شاید ستاسې ډېر عزیزان به دا کړو په لمن کې به مینې وي کژدی به وی خیمه به وی میژ به وی کرت بو غړی بو یو خوشاخ بو خوشالی بو د وریانو د دغه بغیر به وی یو خوان بکشیو مګر دا ګرد خلق زمنم سیز مر زمر یو کیسم مر جو تاس کلیوالان سره پات سی او سین خیر تاریخ د دوی کم جنگی رجی سره زلاړم د دوکې کې د د لوکلانو زې سیلو سره لاړه مار سره یوړی د دوی ریکارډ چې ما وکتئ د حسین خیل هغه د یو نیم سل دوه سوه کاله له مخه خپل ریکارډ لري خو دلته معنا دارنګه خلک ستا چې حسین خیل ته په بل نظر ګوري حسین خیل د دا وطن لوکل خلک په هر څه کې حق د هر څه حق لري او د هر څه موږ له تاسې کومک غواړو د غونې حق هم ستاسې جوړېږي دا تر سوي وزیران که نه دی